Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zaim Abdullah Jan Sabir. Program Tribal Election Cell Kitafta Study Mishwe. Qadarmano nan ba bang khabara ko da Zilla Orakzai. Zilla Orakzai wa wala zilla da yo qami sit lari aw yo subai sit lari. Kamanga al da talim khabara ko no da primary school infrastructure hawale sara pa Pakistan ke د ضلع اورکزای یو سل پنځشتم پوزیشن دی دا وخت کمنګ د میډل سکول انفراستراکچر خبره وکړو نو په پاکستان کې دا وخت یو سل دوه دیرشم پوزیشن دی د ضلع اورکزای که په قامی سطح باندې موږ د ایجوکیشن رینک حواله سره خبره وکړو نو د ضلع اورکزای یو سل دریم پوزیشن دی مطلب په دغه رینک باندې دا نو دا دا خبره ثابته چې را تعلیمی سطح التا کمره او دغه وجه دارا چې التکم طالبانایزیشن تیر شوه دی التکم د ترهګری اور تیر شوه دی نو هغه د خلک محروم ساتلی او انفراستراکچر چې دا دومره التا زړه سوځي دن کې دی نو دغه وجه دارا چې حالت حالات په تیر وختونو کې ډیر کړکېچن او ډیر سخت تیر شوی دی په دغه باندې موږ خبره کوو چې په دغه سیټو مقابله د چا چا دا او دا وخت کم خلک په خپ پوزیشن باندې دي او د سیاسي زغل کې خپل یو مقام لري دغه به موږ د نن پروګرام موضوع وي د نور کله په شان نن ما سفر پروګرام کې ملګرتیا کوي شیر علي خان صاحب شیر علي صاحب ستړي مشیر ته ډیر مننه په خیر علي شیر علي صاحب څنګه چې مار پروګرام سٹارټ کیږي چې زلا ورغځي تاسو ته د خبرې علم بوي چې هغه یو ډیره وړه ضلع ده بېشکه او بیا تعلیمي لحاظ سره هغه ډیره وروستو پاتې ده او نورې که داسې حد ستونزې دي او نور ایشوز دي هغه هلته ټیک ټاک شته ځکه چې کم د ترهګرۍ دور په هغې تیر شوی نو هغه ډېر سخت دی نو دا الیکشن تاسو څه ګڼئ چې سودمن دی د دوی دپاره یقینا دا ډېر زیات سودمن به ثابتېږي او څنګه چې تاسو خبره وکړله اورکزای ایجنسۍ آبادۍ حوالې سره که موږ وګورو نو دوه لکه دوه نیم لکه خواوشه آبادي ده جی جی بیا که د تحصیلونو حوالې سره وګورو په دغه دوه نیم لکه کې څلور تحصیله دي که د اوټ حوالې سره وګورو نو ایک لاکھ چھیانوے ہزار ٹوٹل اٹھ دے ہلتا ایک ایک لاکھ دس ہزار سات سو اکتالیس سڑو اٹھ دے ادھر سے پچاسی ہزار چھ سو پچانوے چکم دے دا زنانہ اٹھ دے سمانا خو د کم تعلیم د درجه بندۍ حوالې سره چې هلته کوم انفراسټرکچر دی هغې حوالې سره تاسو خبر وکړله یو سل دوه دیرشم یا یو سل دوه دیرشم دا د ټولو نه لاندې درجې دي دې مطلب دا دی چې هلته پرایمري تعلیم نشته دی هلته میډل نشته دی چې په کوم ځای کې تعلیم نه دا خو بنیادی سہولت دی یا بنیادی یو ضرورت هم دی او حکومت لم پکار دی ادارو لم پکار دی چې ګورئ یو ماشوم چې دی هغه ته پرایمري ایجوکیشن اویلیبل نه دی او هغه نه مدد څه تمه وکړي اب بیا د ملک په واک اختیار کې څه زغلو کی یا ادارو کې به څه زغلو کی یا د خلکو خدمت به څه وکړي چې د یو انسان تعلیم نه ظاهره خبره ده چې هغه نه د یوې شعبې ته نشي راتللی بلکل ناخوانده دی اب څه کوي یا به زمینداری کوي یا به چېرته څاروي ساتي یا به څه بل څه کار کوي نو د دې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې د دغه ضلع څومره پسمانده پاتې شوې ده او یا په موجوده چې کوم دغلته دا الیکشن شروع دی خدای دې وکړي چې دا الیکشن سر ته ورسي په شلمه جولای باندې نو دا به څومره مفید وي چونکې هلته آلریډي یو ایم این اے شته د این اے سینتالیس د قومي اسمبلۍ دا خلقه ده ملک جواد حسن د پی ټی آی ایم این اے دی هلته بالکل خو بیا هم خلک ګیلمن دي چې کارونه نه دي شوي خلک ګیلمن نه دا په ګراؤنډ ریئلټیز دي تاسو هلته کتلی شئ چې تعلیم نشته دی نو بیا به صحت د کمې راشي بیا به د ژوند نور بنیادي چې کوم ضرورتونه دي یا د کمې راشي یا سهولتونه دي ابه د کمې راشي چې راځي موږ دې وخت کې تنقید نه کوو په چا خو ایم این اے خو د تیر وخت نه هم په دغه ځایونو کې را روان دی ټیک ده چې د صوبایي اسمبلۍ کې د هغې برخه نه وه نو دا په ګراوند چې څه دي او کومه زموږ سروې ده او څومره موږ وګرځېد او کومه ډیټا موږ سره راغلې ده زما په خیال چې تیر وختونو کې هم چا دغه ځای سیریس نه دی اخیستی او نه پکې داسې سنجیده کار کړی کوم چې قومي اسمبلۍ د دې ممبران تللي دي ګوره جی زه تاسو یو لنډ مثال درکوم که نه جی جی چې کور کې تاسو یو ماشوم چې کوم دی اگنور کوئ که هغه ښه کوي او که بد کوي تاسو هغه ته پاملرنه نه کوئ نو هغه اخره کې باچا شي دغسې که په کلاس کې یو ماشوم وي که نه هغه اگنور کېږي یا د هغه دغه مذاق اوړاویږي نو هغه اخره کې باچا شي استاد ورته وایي زه ما باچا کړې نو دا اورکزای ایجنسۍ دا خلک همداسې زه که ووایم نو باچایان جوړ شوي دي باچایان ځکه جوړ شوي دي چې هلته بنیادی چې کوم ضرورتونه دي هغه اویلیبل نه دي جی جی ظاهره خبره ده
نو الته ډیر زیات دا یو مهمه الیکشن دی په ټیک وخت کې او ان شاء الله همدغه د صوبایي اسمبلی چې کوم ممبر یو ممبر به منتخب کیږي په سلورو تحصیلونو باندې دوه لکه سلور 50 زره آبادی ده دغه دی دونی ملکونه سلور زره سیوا ده نو دا به ډیر ښه یو کردار الوبی او د دوی چې اوس کوم سروې مونږ کړی دا یا زمونږ زرایو کړی دا د جی جی جمال زوی دی سید غازی غزن جمال سید غازی غزن جمال نومیږي دا د جی جی جمال زوی دی یو لس 13 ورځ چې کومه ډبوری داغه علاقه ده تحصیل ډبوری کې یو جرګه شوې ده په دغه جرګه کې چې کومل د ټول قانون دی غره یو ځای شوی او هغوی د جی یو آی جمعیت علماء اسلام امیدوار چې کومو قاسم ګل نومیږي هغه په مشرۍ کې دا جلسه وشول او ټولو قانونو دا یو فیصله وکړله چې قاسم ګل کومه فیصله وکړله دا به موږ ته منظوره یو سمه ده نو په دغه قانونو کې یولس امیدواران مو د صوبایي اسمبلی د پی کې 110 لپاره یولس امیدواران په دغه کې موجود او هغه یولس واړه امیدوارانو په متفقه توګه باندې دا فیصله وکړله چې کوم سید غازی غزن جمال دی هغه لبا دا هغه مرسته وکړو دا هغه ملګرتیا وکړو ٹھیک ده شریف صاحب د کی جی جی جمال صاحب چې کوم دی نو سٹیټ منسٹر هم پاتې شوی ډیر اکټیو پولیټیشن دی اول ته خپل داغه یو هول شته دی خپل ووټر بینک کې دی ټیک ټاک خو داغه د زوی مقابله چې دا مونګورو نو د پاکستان تحریک انصاف د شعیب حسن سره ښکاري بالکل او دوی تعلق هم زما په خیال د اهلی تشی سره دی ا د دوی اهلی تشی سره دی او غزن جمال سنت سره ځکه چلته دا دوه خبرې دي اهلی سنت او اهلی تشی دا غشته دی او دا دی نو په دغه کې د ووټ د تقسیمېدو یو مین کردار دی په دې کې د غزن جمال خبره کیږي لکه یو لس امیدوار هغه ته کېناسته بالکل نو هغه کم ټف ټایم چې هغه ته نسبتا کم شو او بل التم زین زین کې ملکی سیستم دی هغه ملکی سیستم چې یو ملک کېناست نو هغه بس ټول قام به دغه په حق کې ولاړ شي نو زما په خیال موږ دا نو وایو چې یاره غزن جمال به په دې وخت کې په یو پوزیشن وي او بالکل مقابله د پی ټی آی چې کوم خپل ایم ان ای دا غوي دی ایم ان ای دا غوي دی او چې کوم امیدوار دی دا غوي شعیب حسن جی جی دا وی میو ټیک ټاک پوزیشن دی کنه خو اوس لکه مقابله 1-1 بدیش ول سنگ چې دا اوس د کرکټ ورلد کپ فائنل شو کنه اخر کې انګلند او نیوزیلند چې کوم دی پاتې شو زما په خیال د دغه ټولو امیدوارانو کې به اخر چې کوم پاتې کیږي ابا د غزن جمالی او د پی ټی آی شعیب حسن چې کوم دی د دوی ترمنځ به مقابله کیږي تاسو بیا په شلم جولای باندې لګی موږ به خپل ټلویزیون لخوا تاسو ته وخت په وخت اپډیټس درکو زما په خیال چې زما کوم خپل پرسنل ابزرویشن دی د پی ټی آی د حسن شعیب حسن او د آزاد امیدوار چې کوم دی غزن جمال غزن جمال او چې مازه په 1-1 مقابله دا سه هو جوهر عباس هم ولال دی خلک دی عباس هم ولال دی کسان دی امیدواران دی ولال دی خلک په ګراوند چې سخ کاری او مطلب موږ ته کوم اپډیټس راځي نو خپل کتون کو دا وایو چې په دغه په بنیاد موږ دا خبره کوو موږ دا نه وایو چې ګټه ده چا ده اخو په هغه ورځ پته لګي مقابله ول دي دوه امیدوارانو ترمنځ کې ګوبل عبد الله جان صابر څنګه جتا سوې کنه چې الته د تعلیم ریشو چې کم د ډیر زیات تکمن په پرایمری لیول باندې یو سل 2.5 پوزیشن تاسو یاد کړه جی یو سل 15 په پرایمری دی یو سل 2.5 په میډل لیول باندې دی نو دین هم اندازې کیږي چې دا خلک به هم د اوټونو حواله سره ډیر زیات اویر نه خدای خبره به ضرور کو چې ګوره د الیکشن کمیشن کوم رول دی چې چرته په کومه حلقه باندې د لس فیصد نه د زنانه اوټ کم انوال تا به الیکشن سر دوباره کیږي جی موږ په خپل پرونه کې بار بار دا خبره کو چې دا قبایلی سیمه ال اکثر د جرګه سیستم او ملکانه سیستم په تیر وختونو کې چې کومه تجربه شوې دي یا په تیر وختونو کې چې کوم حالات تیر شوی وي کې بداو شو چې اکثر به زنانه او بایکاټ اعلان اکثر امیدواران خپل منځ کې معاهده وکړي شریکه به دا فیصله وکړي ها زم جدا سي قسم سم معاهده او نشي اسنه چې الیکشن سر دوباره شو دي باندې لوی حکومت او د ادارو بلا خلک دي کې انوالي کنه او غټه خرچه به کیږي او خلکو لپاره یو پورا درد سر دای چې خدای پاک زر تر زر دا معاملې چې کوم دا د حالات چې کوم دی خیر او عافیت سره سر تورور سه جی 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 اوس نه جدا ونی شنو دا غزي خلکو ته مونږ وایو چې تاسو چې کوم امیدواران دي او تم دا ذمہواری جوړیږي چې هغه خپل زنانه او کمپاین چې کوم دی هغه خو پوره پوره وکي خلک موټیویټ هم کی یوازې کمپاین نه چې خلک موټیویټ کی زنانه موټیویټ شي چې هغه راشي او خپل اوټ استعمال وکي بالکل د خبرې سره ملګرتیا کوي زګه چې د دوی اوټ د دوی د سباون فیصله کوي نو په کار د دوی خپل اوټ په صحیح طریقه استعمال کی شرالي سه به د مالو د مینه پس چې راشو نو موږ به صاحبزاده
عبد الحلیم صاحب په کال اخلو هغه د بیکګراوند موجود دی هغه به من خبره دغه د حالات نه او د مالو د مینه پسته سره شریکی جی قدر منو یو ځل بیا تاسو ته ستړي مشو وایو پروګرام ټرایبل الیکشن سیل کې موږ سره دا وخت په کال باندې د صاحبزاده عبد الحلیم صاحب د ضلع اورکزای نه اغینا دا غزه حقایق معلومو اول تا سیاسی حل ځلې په کس پوزیشن دی دا غینا تاسو خبرو صاحبزاده عبد الحلیم صاحب تاسو ته ستړي مشو یم پروګرام کې ډیره مننه شکریہ ډیره مننه تاسو ډیره مننه درته بني عبد الحلیم صاحب دا را دوه چې دغلته یو صوبایي حلقه ده دا وخت پاغه باندې سمره کاندیدټس ولال دي او تاسو څنګه غنئ چې مقابله د چا ترمنځ کیدونکې ده جی زمونږ په حلقې باندې اوس فی الحال ټوټل 36 کاندیدټ وو خو پاغه کې ډیر کاندیدټ د یو امیدوار په حق کې تسبدار شلو نو موجوده نه مونږ سره تقریبا اورکزای ضلع اورکزای پیک 110 نه اند کاندیدټ دي نه حق کاندیدټ دي او په نه حق کاندیدټ کې یو کاندیدټ دا څه دا هغه په حق کې تقریبا 12 13 امیدواران تسبدار شوی دي دا کاندیدټ سوق دے او سو جواب چې دومره امیدواران دغه په حق کې ناستل یی په دې کې خو آزاد امیدواران ډیر زیات دي خو خاص کر د جمعیت علما اسلام والا تکوم مضبوط کاندیدټ ته څنګه د 2018 په الیکشن کې سیکنډ پوزیشن باندې راغلاو هغه هم د دې کاندیدټ د نیم غزم جمال دا آزاد امیدوار دا هم په دې حق کې د بدر شهرې دغه سیوا یو بل امیدوار دا د موجوده سینیټر اورنګزیب خان ورور دا عبدالشهید اورکزای هغه هم په 2018 الیکشن کې ډېر ښه پوزیشن وو هغه هم په دې کې مطلب غزن جمال د پرا د بدر شهرې عبدالحلیم 13 ورځې کومه عبدالحلیم 13 ورځې کومه جرګه شوی وا په ډبورای کې د قاسم ګل د جی یو ای چې کوم دغلت امیدوارو زما په خیال لا ټول امیدواران په دغه جرګه کې د سید غازی غزن جمال په دغه کې ناسي بالکل اصل کې د جرګې د مخکنه روانه وي زکات اکثر ورکځي د اپر ورکځي او سنټر ورکځي نه دا هغه په هر لحاظ سره تباہ و برباد تا او مهرم دا نو مخکنه جرګې وي او بل اصل کې د دې اتحاد شروعات د کما ور نظریات ورکر دي د پاکستان تاریخ انصاف او رغدي ایجنسی کې تکما کابینا دا نو هغه تکم غلط ډیستریبیوشن د ټیکټ وګړو نو هغه کم نظریات ورکرو هغه بیوس شولو هغه د دې اتحاد والا شروعات وکړو او بیا بعد کې ور سره جنیت علماء اسلام هم ملو شولو او ور سره نور آزاد امیدواران هم ملو شولو بالکل لکه څنګه تاسو ول اخیری تکما راشي وا د اتحاد ول اخیری کما تفاله لګیدل او هغه د ډګوري کې کوم جرګشي او په اخ کې دا خبره کنفرم شوه چې تقریبا د 12 13 کاندیدټ کوم دي دغه سدي سره مطلب رقم جمال سره به ودریږي تقریبا په قرباني ور کوي اوس تاسو په خیال مقابله د چا چا ترمنځ کېدل شي چې کوم مخيري امیدواران پاتې دي هغه کې سخت مقابله د چا چا ترمنځ کېد شي اصل مقابله زما په خپل اصل مقابله اوس هم د غزن جمال او د پاکستان تحریک انصاف کوم امیدوار د شعیب حسن دا وای دا یو ځکه د غزن جمال کوم دا د پرک کاندیدټ کین استل د بدر شو لید وځي نه مضبوط دا او شعیب حسن کوم دا یو خو پاکستان تحریک انصاف دا او بل خبره دا دا چې هغه رور جواد حسین کوم دا په خپل امینه دا په اقتدار کې دا نو هغه هم اثر رسو جاتی زما په خیال باندې د جواد حسن رور کوم دا شعیب حسن د پاکستان تحریک انصاف او آزاد امیدوار غزن جمال دغه په مېز کې بالکل مقابله کې دی شي ٹھیک جی عبد الحلیم صاحب دا مراته وایي چې دغه تا د زنانه او د وټ ریشو سخ کاری په تیر وختونو کې او تاسو څنګه چې دا ځل با زنانه وټه چولو تر اوځي کنه بالکل غټه مسله په ضلع اورکزای کې هم دغه تر حالت کې زنانه د وټ نو وټ نور وځي نکال تک هم بیا په لکو په ډیپند کوي لور اورک دی کې زنا ور د پر وروزي یا په سنټرل کې گزاره کوي او په اپر کې د زنانا ور د پر اترن اوټ انتهایی کم دا بلکې زه به هم ته نه هونه کې برابر دا نو په خاص کر اپر او په اپر کې غړغړ کمونه دی ابدي هم خپل حق کې زیاده دا په اپر کې اپر اورک دی کې
د زنانه ووت تر وطنو کې بالکل دا تشویش تاسو غواړئ چې خلک زنانه ډېر کم ورته وروزي. عبدالحلیم دا یو خیره پښتنه به نه کوم چې دغه بنیادی ستونزې څه دي لکه کومه ګورو د تعلیم په مت کې او رغزای زل چې کم درې رشاته پاتې ده دغه سه د صحت بنیادی سہولتونه شته د سکلو صفاو بشته یا نور سہولتونه چې کم نه اسانتیاګانې دغه تشته کې نشته دي. تقریبا اکثر آبادی سے کم لگا تو اپر لگا تو اپر کی دعا گٹ قبیلے رضی سگا علی خیل دی اور مموزے دی نو حد زمون پر دا ٹوٹل اور اگزے 196 1,96,000 ووٹ تھا بدی کی زیادہ تر ووٹ تقریبا 65,000-70,000 پر ووٹ دو قبیلوں دا سگا اپر کی رضی علی خیل اور مموزے نو اوس کے لکه موجوده اخر کې مموزه کوم غټ کام ده بالکل اوپسین نه شې الته کې رونه تباہ دي الته کې هیڅ کې څنګه فسیلټیز نشته دي ایون څنګه د پاره پولیس سټیشن باندې هم په کوار کې شوی ده چې همدارنګ حال ده علي خیل قوم هم ده علي خیل کې هم تقریبا 30% خلک واپس تللی دي نو دا سہولت نه هولي کې وجه ده مثلا کم سي حتا ایجوکیشن ده د دې نشټوالي د وجه نه تقریبا ډیر خلک پاتې نه دي لږ نو خلق دیر مایوس ہم دی اور دیر وجہ نہ الیکشن کے دیر انٹرسٹ ہم نہ کری کون کو سمجھ کر شروع سر کا اپر خلق نا خلق کی کندی بزنس ووٹنگ کے ترن او اگر ہم کم بھی بدترن بہ ہم کم بھی وجہ دادا تہو ہر کو یقین کر مو پر کو کو نہ روز وہ زمو کر میں لے گئی بالکل دلوار اور ایک ذرا کہیں سینٹرل ہم گزارا کہیں موجود جان خبره پسماندہ علاقہ انفراسٹرکچر ضرورت ہے الته بنیادی سہولتونه او بنیادی ضرورتونه چې کوم نه تر څو پورې نه دی ورته شي بد وی دا خبره وکړه چې دا سلور تحصیل دی بدی کې سپیشلی سنټرل او رغزی تحصیل لوور او اپر دا درې تحصیلونه چې کوم دی د دې د حالات غوي چې را داد کتو دی د غلط حالات ډیر خراب دی اپر او رغزی کې بیا ډیر زیات خراب دی الته هیڅ قسم داسې بنیادی سہولتونه هم نشته نو چې کوم بنیادی ضرورتونه دی تعلیم دا هم د نش برابر دی بل شریعی صاحب دوی دا بل ایشو چې کوم د زنانو د اورد دا بالکل چې یرا نو د دین دا یرا دا چې دغه ته یو صبح سید د پاره مقابله کیږي او په دې کې دا سې وشي چې زنانو اورد 10% نه کم شي نو بیا به د عمل تر سره کیږي نو بیا د یو غټ ایشو دا او زه هم چې دا وخت خلکو لا ټیک ټاک کوټ ور کول په کار دی خپل زنانو نو هم دا دوه امیدواران خو خیر تحریک انصاف او والي سره خدای یو ټرند شته دی چې دا د ځوانانو پارټي دا او موږ وګورل د تحریک انصاف چې کله په اسلام آباد کې بدر نه ور کولې چې کله دوی په اقتدار کې نه وو میجورټي زنانه وي او الله دیو کې چې کله دیا د اوټونو دا ورځ چې ته د غورز باندې هم دا زنانه زموږ خیندې مې دی روزو د خپل اوټ استعمالو کې د خپل ځان د پاره د خپل راتلونکي سبوند د پاره د خپل ملک د پاره د پاکستان د پاره ول شریف صاحب دا اخیره خبره کوم چې پروګرام ختم دی چې په دغه اورکزای ضلع کې کومګو ګورون د علما یو ټیک ټاک پوزیشن هم شته په دې اخري خبره شریف صاحب خبره کوو چې د جمعیت علما اسلام کومګو ګورون په ضلع اورکزای کې د ټیک ټاک ووټ بینک ته او اغیم د غزن جمال ملګرتیا کړی دا نو زما په خیال چې دا یو ډېر ټف ټایم ورکی نور امیدوار ته تاسو وایي بالکل یقینا او دا تر کومه خبره چې زمګ نمائنده وکړه چې تقریبا او زمګ چې کوم اطلاعات ما یو لس یاد ول دی چې تقریبا دیار لس کوم امیدوارانو د قاسم ګل په مشرۍ کې د جمعیت علما اسلام هغه تیر چې کوم الیکشن واغی کې په دویم نمبر باندې راغلی وو دا وی په مشرۍ کې دا یو فیصله شوې ده پای کې ټول قانونو موجود یو لس یاد دیار لس امیدواران چې کینی نو دام ډیر زیاته غټه خبره ده یقینا مقابله به اصل کې د کوم موجوده ایمنه چې دا وی د رور او د آزاد امیدوار د آزاد امیدوار چې کوم د جی جی جمال جوی دی سید غازی غزن جمال دا وی ترمنځ الله دې کې دا معاملې چې کوم دې د خیر او عافیت سره ورسې ان شاء الله وخت په وخت په کانسپټ ټلویزیون تاسو لا اپډیټ سر کوي ډیر مننه کوم شریف صاحب تاسو قدرمنو څنګه چې شریف صاحب وی زیاره تاسو کوشش شو کوي چې خپل اوټ سره د خپل زنانو دا پول کوي د خپل سباون صحیح فیصله وکړي ځکه چې عزل الله ورغزه موږ چې څنګه خبره په سٹارټ کې وکړه تعلیم په مات کې د صحت په مات کې مواصلاتي نظام ال ډېر ګډوډ دی نو دغه ټول اسانتیا نه به تاسو ته اعلی راځي چې تاسو یو صحیح او عوامی نمائندہ صوبائی سبلائی تولے گئی کوشش ہو کہ جی دخل اوٹ
زیات نه زیات استعمال وکي او خپل سباون خکي چرته چې حادثه دا نه پوهه.